الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. زما عزتمند مسلمانانو ورونو، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ټول انسانیت د تعمیر او د هغو اعلی معیار ته د رسولو لپاره الله تعالی د دنیا ته رالېږلی و چې د ټولو خلکو اخلاق هغه د اعلی درجې جوړ شي. پیغمبر علیه السلام په خپله فرمایي: انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. بېشکه زه رالېږلی شوی یم چې ښه اخلاق هغه کامل او پوره کړم. په دغه وجه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تعلیماتو کې د عقیدې نه واخله او تر د اخلاقیاتو پورې ټول مضامین او تعلیمات هغه موجود دي. خو موږ پې ځان پوهه کوو نو سوا د رسمي یو څو عباداتو نه چې بس دغه کوه او په دغه باندې اکتفا کړې ده. د دې نه اخوا د دین، د قرآن، د حدیث، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت د هغې نه ځان نه خبرو چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام د ژوند په هره مرحله کې طریقې کار سو، د هغه عادات، د هغه طرز، د هغه د خلکو سره رویه، معاملات او په کور کې معاملات، رویه هغه څنګه وه او څنګه نه وه. د دې نه موږ ځان نه خبرو. دا زموږ د مسلمانانو نن سبا هغه کمی دی او نن سبا زموږ د مسلمانانو دغه د تنزل یو لوی سبب هغه هم دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله جل جلاله چې کوم کلام نازل کړی دی په هغې کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا. ای مؤمنانو، تاسو خپل ځان او خپل اهل د جهنم د اور نه وساتئ. داسې اور دی چې د هغې خشاک چې دی هغه به ګټې او خلکي. د یو ډېر انتهایی درجې سخت عذاب دی چې په حدیث کې پیغمبر علیه السلام منع هم کړله چې لا تعذبوا بعذاب الله. د الله په عذاب باندې تاسو چاله عذاب مور کوئ، یعنې ژوندی شی به تاسو سیزئ نو. دا منع دي، دا ناروا دي، دا ناجایزه دي. نه پکې چا کوم چې ژوندی زنده سری دی هغه له به د اور سزا نه ورکوې. ورږه ده، سپږه ده، منګوڼ دی یا نور څیزونه دي هغه به اور ته نه ارتوي. دا ناروا دي، دا حرام دي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بل آیت حدیث شریف کې وفرمایل: لا تغتابوا المسلمین ولا تتبعوا عوراتهم. د مسلمانانو غیبتونه مه کوئ، د هغو پسې پشیشه خبرې مه کوئ. داسې خبرې چې که هغه ته وکړلی شي هغه پې خفه کېږي، یا دا خبرې داسې دي که بالفرض تاسو په باره کې دا خبرې وکړلی شي نو ته پې هم خفه کېږي. چې ته غیبت وایي. ذکرک اخاک بما یکرهو یا بما تکرهو. د یو مسلمان رور داسې تذکره کول، داسې یادول چې که هغه د دې نه خبر شي دی بد ګڼي، یا که دا خبرې ستا په حق کې وکړی شي او ته دې خبرېږي نو ته پې خفه کېږي. دې ته غیبت وایي، پشیشه خبرې کول. پیغمبر څه فرمایي چې لا تتبعوا لا تغتابوا. تاسو غیبتونه مه کوئ، د یو بل مه ورپسې کېږئ. او بل حدیث شریف کې دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي: کله چې زه معراج ته وخېژولی شوم نو مررت بقوم لهم اظفار من نحاس. زه په یو قوم باندې تیر وتم، لهم اظفار من نحاس، د هغو نوکونه وو من نحاس د تانبې، یخمشون بها وجوههم وصدورهم. په هغې باندې خپل مخونه او خپلې د سینې نوکاري کولې. فقلت لجبریل من هؤلاء یا جبریل. ما جبرائیل علیه السلام ته وویې چې جبرائیل دا څوک دي؟ دا کم خلک چې د خپل مخونه را نوکاري کوي او د خپل سینې نوکاري کوي دا څوک دي؟
جبرائیل علیہ السلام راته فرمایل الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في آراجهم دا خلق ته چې د خلکو غوښې به خوړي ويقعون في آراجهم او داغو په عزتونو کې به دی واقع کېدل او داغو بې عزتي به کوله. دومره غیبت لوی ګناه دی، دومره ناکاره ګناه دی چې په دې باندې الله جل جلاله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د معراج په موقع په داسې حالت کې خلک وښودل چې کم هغه خپل مخونه هغه را نوکاري کوي او خپل سینې هغه نوکاري کوي. بیا نبی علیه السلام دا وفرمایل چې ولا تتبعوا عوراتهم، د مسلمانانو د هغو په پټو خبرو مه ورپسې کېږئ، د هغو عیبونه مه بیانوئ، د هغو عیبونه تلاش کول دا چل مه کوئ، د یو بل ښه خوبیان سین کوئ خو لیکن د یو بل په عیبونو مه ورپسې کېږئ چې د یو بل عیبونه تاسو بیانوئ او پټې خبرې چې هغه یې نه ښکاره کوي هغه یې په پرده کې ساتي او ته لګیا یې او د هغه دغه پټې خبرې دغه رازونه را وباسي او راوچتې او خلکو ته یې بیانې، دا چل مه کوئ. دا ناروا دي چې مسلمان د راز خبره ده، د مسلمان پټه خبره ده. ستا په چم گاوند کې ستا په گاوند کې د چا حالات داسې دي چې په کور کې د هغو حالات درست او برابر نه دي او ته لګیا یې د هغه د کور دغه رازونه او دغه خبرې هغه یو ځای کې بل ځای کې بل ځای کې یا د مسلمان د هغه په خپل منځ کې داسې پټ رازونه او خبرې دي ته لګیا یې هغه بل ځای کې بیانې، یا د مسلمان بالفرض ګناه ته کېږي ته لګیا یې او دغه ګناه خلکو ته بیانې، دا پټ رازونه به نه بیانې. د الله ګناهګار دی، ستا ورسره څه کار دی؟ پرده پې واچوه، ته ورله دعا وغواړه، ته ورته په ښه طریقه باندې د دغه ګناه مذمت او بدي بیان کا چې موږ له دا مناسب نه ده چې موږ داسې ګناه هغه وکړو، په دې کې اخته شو الله خفه ته هغه پوهه کا. حدیث کې راځي المؤمن مرآت المؤمن، مؤمن د مؤمن دپاره عین دی، شیشه ده. اوس د عین دوه صفتونه یو دا چې ته عین ته وګورې نو ستا په مخ یا په ګیره یا په سترګه څه کې دي چې بدنما شی هغه تا ته وښیي، ستا په مخ کې دا شی بدنما دی دا لرې کا. نو خلک که په مخ کې څه داسې شی چې هغه ښه نه ښکاري هغه لرې کړي. دویم په دې عین کې دا خوبي چې دا عیب ستا چاته نه وایي، تا ولیدو ځان دې ټیپ کو ځان دې برابر کو، خو دغه کم عیب چې تا پکې ولیدو دا عین دا چاته حل نه وایي چې د په مخ یا په سترګه یا په پوزه یا په ګیره په دې کې دا عیب و. نو دغه رنګې مؤمن د بل مؤمن دپاره عین دی، عیب به یو مؤمن کې دی، یو ګناه دی، یو غلطي ده، دا مؤمن به د بل مؤمن ته د دغې غلطۍ احساس کوي په ښه طریقه، هغه به پوهه کوي چې تا کې دا غلطي ده دا وباسه له ځانه، نصیحت به ورته کوي. خو دویم به د هغې سره سره دا هم کوي چې دا حالات او دا عیبونه به چاته بیانوي. نو څنګه چې عین پرده پوشي کوي هغه پرده ساتي، نو دغه رنګې به یو مؤمن د بل مؤمن پرده ساتي. که دا پرده ته نه ساتي او د مسلمانانو په پټو رازونو او خبرو ورپسې شوې، بیا پیغمبر علیه السلام څه فرمایي؟ ومن تتبع عورة اخیه تتبع الله عورته، څوک چې د خپل مسلمان رور په پټو رازونو ورپسې شو او د هغه عیبونه راویستلي شروع کړل نو تتبع الله عورته، الله تعالی د ده په پټو رازونو او په عیبونو ورپسې شي. ومن تتبع الله عورته یفزعه، څوک چې په د چا په پټو رازونو چې الله ورپسې شو دی به وشرموي، حتی فی جوف بیته، تر دې که دی د خپل کور په منځ کې هم ناست دی الله تعالی به د کور په هغه منځ کې هم وشرموي، یعنې دی به خپل ډېر حفاظت کوي، خو سره د دې نه به د الله تعالی رسوا کړي او ذلیله به کړي چې ته بل مسلمان ذلیله کې بل مسلمان رسوا کې تا به الله جل جلاله رسوا کړي. په دې وجه باندې د علي رضی الله تعالی عنه قول دی ابصر الناس من نظر علی عیوبه، د ټولو نه ډېر لیدونکی سړی هغه دی چې هغه په خپلو عیبونو باندې نه ځي، ځان ته ګوري چې زه څومره په عیبونو کې پټ یم، زما څومره ګناهونه دي، زما څومره غلطۍ دي، زما څومره هغه کمزورۍ دي چې زه یې د ځانه لرې کړم او د ځانه یې وباسم. بل ته نه ګوري بلکې د بل خوبیانې سین کوي او خپل عیبونه ورته ښکاري. نو چې خپل عیبونه درته ښکاري نو ته به د نورو هغه نه بیا څه ښکاري، ته به بیا د هغې نه منئ. او چې یو سړی ځان ته کامل او مکمل وایي خپلو عیبونو ته یې فکر نه او د نورو عیبونه لټوي، نو خامخا دی بیا د معاشره کې بګړاو پیدا کېږي، نفرتونه پیدا کېږي، د یو بل سره نالګي هغه ترې جوړېږي.
عارفین وایي الله تعالی وایي د دوه سترګې ورکړي دي د دې دپاره چې په دې یو باندې د خلکو خوبیانې ګوره او په دې بل خپلې بدۍ ګوره خپل عیبونه ګوره نو د بل دا خوبیانې په ځان کې راوله او د کم خپل عیبونه چې ته ګورې دا د ځان وباسه دوه سترګې هغې حکمت دا دی چې په دې یوه سترګه ته د خلکو هغه خوبیانې ګوره هغه خوبیانې په ځان کې راوله او په دې یوه سترګه خپل عیبونه سین کوه د ځان نه دغه عیبونه هغه وباسه او که بالفرض یو مسلمان تا ته په یو ښه طریقه باندې ستا عیب وښیي ستا کوتاهي تا ته وښیي ستا غلطي تا ته وښیي یا هسې د دین په باب کې یو خبره تا ته وکړي نو د هغه شکرګزار جوړ شه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ باره کې دا نقل دي چې د ټولو نه زما صحیح دوست هغه دی مخلص دوست هغه دی چې هغه زما یو غلطي ما ته په ګوته کړي او زه دغه غلطي د ځانه هغه وباسم دا زما د ټولو نه ښه دوست دی نن سبا زمونږ دوستانه او ملګرتیا دا ده چې که مونږ هر قسمه ناروا کوو یو ملګري وي چې په دې ناروا کې دې زه ملګری نه یم دا نه کوو نو هغه څه وایي خو دا هم ملګری دی په دې حالاتو کې لکه ما ته څه وایي چې لکه زه ستا ملګری نه یم او ستا تعاون نه کوو کله چې شر شي غویمه شي موږ دې وګورو که نه حدیث کې خدا راځي که نه انصر اخاکه ظالما او مظلوما د خپل ورور د هغه مدد کوه که ظالم او که مظلوم صحابه ورځ وکړه الله پیغمبره چې مظلوم مدد خو لکه د خلکو په ذهن کې راځي خو چې ظالم یې څنګه مدد وکړو وي دا ظالم ورور دی د ظلم نه منع که دا د هغه سره تعاون او مدد دی نو چې زما ستا ورور عزیز هغه غلطي کوي ظلم کوي زیاتی کوي د چا سره په ناجایزه باندې اړم دی نو ته دغه خپل ورور پوه که چې دا خبره دې ناجایزه ده دا کار دې خراب دی دا کار دې د ظلم دی دا کار دې د زیاتي دی د دې نه قلار شه دا ستا د خپل ورور سره تعاون او مدد دی ابصر الناس من نظر على عیوبه ډېر لیدونکی په خلکو کې هغه دی چې په خپلو عیبونو باندې نظري او د خلکو په خوبیانو باندې نظري نو په دې وجه چې سړی په معاشره کې اوسېږي دې ته دې وګوري چې په چا کې کومه خوبي ده هغه خوبي کوشش وکړه په ځان کې راوله چا له الله تعالی یو مقام به ورکړی چا ته به الله تعالی یو درجه ورکړي دا به هسې نه وي هغه څه محنت کړی هغه به څه کړاو کړی هغه به څه نه څه به دې پسې هغه خپلې ستړې ستومانې کړي ته وګوره دغه مقام مرتبه ته حاصلې دغه کړاو ته وکړه دغه محنت ته وکړه دغه ستړې ستومانه ته وکړه ته به هم دې مقام او مرتبې ته ورسېږي دا مه چې په خپل ورور عزیز سره هغه حسد او بغض شروع کړه د هغه په قدر د هغه په مرتبه د هغه په عزت حسد بغض مه کوه بلکې چې هغه کم قدر او مقام حاصل کړی دی د هغې شاته به څه محرکات دي د هغې شاته به څه اسباب هغه اسباب ته اختیار کړه تعالی به هم الله تعالی قدر او مرتبه دا به درې درکړي نو د خلکو خوبیانې به ګورو د خلکو کمالات به ګورو او هغه کمالات به په ځان کې راولو او د خپل عیبونه به ګورو خپل عیبونه به د ځان نه دا وباسو الله تعالی دې ماته هم او تاسو ته هم د عمل توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین